ډیرو ګرانو لیدونکو ښه راغلاست، وخت مو په خیر، هرکلی مو کوم. هیله لرم جوړ به یاست، ښه به یاست او خوشحاله به یاست. دا د مزار شریف په ښکلي ښار کې د مولانا جلال الدین محمد بلخی جده ده، او زه غواړم نن په همدې ځای کې تاسو ته یوه ښایسته ویډیو برابره کړم. د دې ویډیو لیدونکي اوسئ، مننه له دې چې موږ ساری خارجیست بیسایی که ها بچه هم یکی دیگه شما اومدید چوبشی گفتن یعنی کپ می زدم این غریب ها رو گناه نفاق می برن
Dostlar, barbu bağız, barbu tamaraz, barbu zanaz. Ömür yatıra dolayın, otar mülbünün barbu kotana. Thank you.
ډیرو درنو لیدونکو دا ویډیو په همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا بل ویډیو ما ته اجازه راکړئ تاسو که وخت ولرئ. په مخه مخه، دا الله په امان.